د سپیروان میډیا درنو کتونکو سلامونه او ښې چارې په دې هیله چې ټول به راته جوړ تیار خوښ او خوشحاله یاست. موږ هم ډېر خوشحاله یو. د اختر په دې خوشحالۍ کې بله خوشحالي دا ده چې نن د افغانستان په کچه له یو داسې چا سره ناست یو چې هغه د کیسې په ډګر کې وتلی نوم لري، د طنز په ډګر کې وتلی نوم لري، په شعر کې خپل ځان ته مینوال لري، او بله ښه خبره دا ده چې په دې وروستیو کې یو ناول لیکلی دی او ترڅنګ ډېرې ډرامې دوی ډایرکټ کړي دي او خپله یې لیکلي دي، او ترڅنګ په دې وروستیو کې بیا انشاءالله که خدای کوله د لنډو کیسو انګلیسي ژباړه چاپ شي. نو دا ښاغلی حفیظ الله تراب صاحب دی، ښه راغلاست وایو. ډېره زیاته مننه سپېڅلی صاحب، ټول نه مخکې تاسې نه مننه کومه چې د دومره بوختیاو سره همدلته تشریف راوړو. خدای دې سره ښه وکړي، خدای دې خیر درکړي. ډېره مننه. داسې هغه روایتي به را پیل کړو چې تراب صاحب څوک دی په لنډ ټکو کې راته ووایاست. والا تراب صاحب خو تراب صاحب دی. زه د کونړ یم سپېڅلی صاحب، کونړ ولایت د سرکاڼو ولسوالۍ د پرشد د کلي او ادبیات فاکولټې نه فارغ شوی یم. یو 2 کاله مخکې ډېره وروسته مې وویله، ځکه مهاجر شوی وم او د روسانو بیا مجاهد وم. جهاد مې پاک جهاد کړی، نه مې څوک وژلي دي، نه مې د چا نه غلا کړې، بلکې خلک مې د مرګ نه ساتلي دي ډېر زیات. نو بس بیا داسې 22 کاله به کېږي چې لیکوالي کوم، او لومړی مې شاعري کوله، بیا مې لنډې کیسې پیل کړې، ورپسې ډرامې شولې، طنزیه داستانونه شو، او دا د اوس مې یو ناول لیکلی تازه، انشاءالله یو څو ورځې وروسته به چاپ شي. او همدارنګه د انګلیسي ټولګه مې د لندن د یو خپرندویه ادارې نه چاپېږي، یو میاشت وروسته به چاپ شي، کارونه یې روان دي. نو تر اوسه پورې مې یو اندازه اثار هم لیکلي چې زیاتره یې لنډې کیسې دي. ډېر ښه. یو مجاهد تراب څنګه لیکوال تراب شو؟ والا خبره دا ده چې که موږ لیکوالانو ته وګورو نو زیاته برخه چې دی هغه مجاهدین وو، او بله په مجاهدو کې چې کوم لیکوال پیدا شوي وو د هغه معیار چې وو د دې نورو په پرتله باندې ښه وو. نو یو خدای دی چې دی مهاجر شوي وو او دلته د پښتو ښه لیکوالان وو، په ځانګړې توګه په لنډو کیسو په داستاني ادب کې. مطلب د پېښور څخه دی؟ پېښور څخه و د پېښور دغه کې. نو دا لنډه کیسه چې په افغانستان کې دومره پرمختللې نه وه، یوازې د تحقیق په برخه کې موږ کار شوی او ښه څېړندویان هم لرل، او نور په تحقیقي برخه کې که هغه شعر وو او که هغه لنډه کیسه وه داستاني ادبیات. نو داستاني ادبیات، نو دا د کوزې پښتونخوا پښتانه چې وو هغه تر موږ مخکې وو. نو کېدای شي همدغه اغېز وو چې هغه څوک چې په مهاجرت کې لیکوالان شو هغوی ښه لیکوالان. تاسو مخکې شعر ته راغلمه، د چا شعرونه مو کتله، سندرې مو اورېدلې، که یا تکراري خبره چې وایي ما د نبي صاحب سترګې په خوب ولیدلې، یا مثلا پر چا مین شوم شعر مو شروع کړي، دغسې خبره وکړه څنګه؟ هو دا خو داسې یوه پوښتنه ده چې هر څوک یې کوي، څوک چې چا سره مرکه کوي، او د دې جوابونه مختلف وي. ځینې خلک دا وایي چې د وړوکوالي نه مې مینه وه، پلانې کتاب مې کته او داسې او داسې اثر یې راباندې وکړو. خو خبره دا ده زه په دې اند یم چې پخپله د شاعرۍ یا د شعر لیکلو جوهر په انسان کې دغه وخت نه پیدا کېږي چې کله دا په ښه او بد باندې پوه شي، یو اندازه په خبرو پوه شي، دا پکې. خو چې کله یې بیا راوباسي نو بس بیا شاعر شي، او بیا د وخت په تېرېدو سره شاعري هم ښه شي چې مطالعه وکړي. بیا د خپل ذوق دی چې د کومو شاعرانو شاعري خوښېږي یا څه ډول شاعري خوښېږي، نو څومره چې د ده ذوق عالي د ده به شاعري هم بیا عالي. یوازې شاعري نه، هغه په ټولو هنرونو کې موسیقي هم د داسې چا خوښه وي، د داسې یو سندرغاړي چې هغه ټاپي که نه، په زړه یې منګول لګوي. بلې په زړه منګول لګوي. نو شعر مو هم دغسې حماسي شعرونه ویل، ځکه د جهاد وختې وي، هغه وخت هجرت وختې وي، که یا د مینې شعرونه مو ویل چې راپیل مو کړل؟ بلې نه، د اول ځل دپاره خو ما یو څو لومړني شعرونه چې لیکلي وو هغه د مینې وو. خو بیا چې کله مهاجر شو نو ستاسې خبره صحیح ده، هر چاپېریال تاثیر لري. هغه وخت کې د روسانو مداخله او یا د خلقیانو نظام چې وو، د دوی د ظلمونو نه په میلیونونو انسانانو هجرت وکړ. نو بیا هغه سختې چې موږ تېرولې په پېښور کې په 100 ډاګونو کې تېره و، ډېر تکلیفونه هم ګالل، او پاکستان
به هغه مرستې چې موږ ته راتللې هغه یې غلا کولې نو همدغه دردونه او د وطن سره مینه وه چې یوه اندازه حماسي شاعري مې هم کړې وه او په هغه وخت کې خلکو خوښوله نو بیا خو تا ته معلومات دی چې د حماسي شاعري د وخت سره شاعري داسې چې هغه عمر کم لري که نه نو بس بیا هم سنجیده شاعري ته شروع وکړه په دغه برخه کې مې یوه ټولګه چاپ ده او بله هم چاپ ته تیاره ده څه نومېږي چاپ سوی ناچاپه نو دغه نوم یې زما خوښ نه دی ځکه چې کله چاپېده ما ته مې یو ملګري وویل چې د نوم یې ته بدل کړه چې لږ وګوري چې ډیزاین کې ښه راشي ما په دې ټولګه شور نوم ایښی شور او هغه ویل چې نه وګور بیا نو دغه مې وکړه چې پر ګلاب دي مرغلرې نو خدای شته دغه نوم مې خوښ هم نه دی خو اوس چاپ شوی دی او راځو نن کیسو ته نن کیسو دې مې لیکلي دي ډېر لیکلي دي ډېر چاپ سوي دي دا خبره خلک یې ډېر خوښوي ځکه ستاسو نوم په نن کیسو کې ډېر یادېږي بالکل شاعري هم په داسې نه ستاسو نوم ډېر یادېږي بله هو ما لنډې کیسې ډېرې زیاتې لیکلې تقریبا داسې تر 160 پورې لنډې کیسې به مې لیکلي چې په دې کې بیا ځینې داسې دي چې تراژیدي طنزیه کیسې دي که نه میکس دي او دا داسې نه چې د فکر د مخې نه ما لیکلي همدغسې زما لیکل همدې ته جوړېدل درباندې راورېدلي دي هغسې راغلي دي و همسې راغلي یا مې د لیکلو سټایل داسې و نو همدغه سبک چې و د خلکو ډېر زیات خوښ ځکه هم به یې جړولې هم به خندا درتله نو تقریبا دغه زما دغه کیسې چې دي په شپږو ټولګو کې چاپ دي همدارنګه تلویزیونو ډرامو 2 کتابونه مې چاپ شوي دي او ځینې خو نور چې ژباړلي مې دي او دغه کړي مې دي هغه هم دي بیا بیا ویم چې ټول ټال یم 14 کتابونه ما لیکلي نومونه کې یاد کې لا ښه نه چې نومونه څوک په یاد بزین کې د کیسو ده د کیسو خو اوله ټولګه مې وه د ورکه ورپسې د فرښتې ځواب سلګۍ په لویدیځ کې طلایي مرغان ژوندی مړی او رومانټیک منیجر اوښکې دا د لنډو کیسو ټولګې وې او پرېوتې څېرې او د پړانګ په غاړه دا د ډرامو وي همدارنګه د انګلیسي نه چېرته چې ارواپوه یو اثر مې ژباړلی ډېر مهم کتاب دی د درینه څه اثار دي لکه د کمپیوټر اساسات او د افغانستان اوسنۍ او پخوانۍ پولې سرحدي پولې که چې دغسې دا دغه غلام جیلاني عارف صاحب لیکلي ما ژباړلی دی همداسې پسې نور دي اوس مې دا دغه ناول هم دغه کېږي تاسو یو مستند وایم کار کړی دی د جلبات تاریخي ودانۍ باندې ما خو دغه هنري مستند فلمونه او ډرامې هم لیکلي دي او په دې برخه کې مې ډېر زیات کار کړی دی او دا خبره چې کار مې کړی چې خلکو خوښ کړی دی دا همداسې و چې کله والي صاحب ګل اغا شیرزی په ننګرهار کې والي و هغه غوښتل چې په دغه قصر باندې چې امان الله خان جوړ کړی و امیر عبدالرحمن خان لکه یې جوړ کړی و او په دې یو مستند فلم جوړ کړي بیا د افغان فلم رئیس راغلی و نو هغه خلک چې دي په کابل کې چې و دا زموږ تاجکان ورونه دوی خو په دغه برخه کې ځانونه ډېر مخکې ګڼي او موږ ډېر وروسته پاتې هغه راغلی و دا فلم یې چې جوړ کړی و بیا چې والي صاحب لیدلی و نو ډېر خفه شوی چې دا څه شی دي لیکلي دي هېڅ نه ورته کوم سکرپټ لیکلی و همدا د والي صاحب صفتونه او دا شیان خو لنډې ادا زه یې وغوښتلم زه ورتللم هم نه خو چې رښتیا درته وایم د یېرې نه لاړم بیا په مستند فلم مې ولیکه په هماغه قصر باندې او خپل هغه د والي صاحب لږه مرکه هم پکې ده بیا چې جوړ شو ویې کتل نو ډېر زیات خوشحاله وویل چې زه بیخي هېڅ فکر نه کوم چې داسې څو نیم ساعت او څو دقیقې دا د 10 دقیقې فلم و بیا مې ورته وویل چې ما ګوره والي صاحب هېڅ چاپلوسي مې هم درته نه کړې هغې راته ویلي وو بلکل د نامي زوی نو دغه د نامي ټکی یې راته ویل راچاته نه ویل کېږي او دغه تاسو خو ګل اغا ته ډایرکټر مو کړی دی په ځینو کې وخت یې وکړل کېدی بله هو دا خو داسې کیسه وه چې په دې فلم کې نو ده ته مخکې نه ما ویلې ځکه زه خبر شوی وم چې دا والي صاحب چې دی کنځلې کوي دغه رئیسانو دې خلکو ته به یې کولې نو ما ویل چې دا سړی والا په لهجه ورسره وانه وړو نو اول خو مې ورته ویلې هغه تلویزیون رئیس زه ورته معرفي کړم زما یې ډېر تعریف وکړو چې دا داسې ډایرکټر دی بیا مې ورته ویل چې ما زه خو دومره ډایرکټر نه یم لکه څنګه چې دا رئیس صاحب لګیا دی زه یو لیکوال یم خو یو څو ډرامې مې جوړې کړې خلکو خوښ یې کړې او زه داسې پروفیشنل ډایرکټر نه یم خو یاره ښه شی پېژنم او کمزور
نو خبره دا ده که معلومات تاسو سره څه دغه کول او چې تاسې څو پورې صحیح کړی نه یې هغه عمل کیدی شي زه تاسې باندې بیا وکړم نو خبره اوس ناپاکه ښه ده چې ته خفه نه شي ویا باره دا خو صحیح خبره ده مالخه صحیح ده نو بیا رانه اجازه واخیستله ویل چې څنګه زه دا جامې نورې واغوندم ما ویل بالکل یې واغوندم بیا لاړو چې دغه شو بیا زینو ته وختم مال تاسې زینې ته وخېږي جګه زینه وه مال د هغې نه راځئ بیا یو ماشوم زوی ووایي د دې اجازه شته چې دا ونیسم مال ووینځئ هېڅ پروا نه کمرې ته مال مه ګوره راکوزېږه لارې دهلیز کې څه رئیسان او خلک ولاړ دي داسې د مړزانو غوندې غلي دي او حیران دي چې دا سړی څوک دی چې والي ته ووایي چې زه هدایت کوم دا دغه کوي نو والي صاحب چې راکته شو ما ورته وویل ما تاسې صحیح رانغلې بیا وخېږي نو هغه هم څه ونه ویل ځکه دا خبره خو ما مخکې ورته کړې وه نو بس بیا وخته دغه شو نو بس بیا خو د موسیقۍ سره شوقي وي او دوه سندرې هم پکې وي په دې فلم کې نو په مستند فلم کې سندرې دا مې یو عجیب کار خو ما زه بس والي صاحب یې خوښې دي خو یو شی و چې یوه پکې یو ملي غوندې ترانه وه که شعر و نو د لومړي ځل لپاره دا د افغانستان اتلان چې دي دا په فلم کې ما وښودل په ډېر غوره شکل باندې بیا وروسته ما د خلکو دا کار کاپي کړ لکه احمدشاه بابا میرویس نیکه شاه محمود وتک سیادال خان ناصر همداسې میر مجیدي خان وزیر اکبر خان دا ټول په مناسب ځای کې ما دغه په دې فلم کې استعمال د موسیقي خبره دې وکړله استاد رحیم غمزاده د هېواد له یو مشهورو سندرغاړو څخه دی یو ښه شاعر هم دی یوه شعري ټولګه هم چاپ سوې ده شعري کلیات به ورته وایي چاپ سوي دي او د ځانګړتیا دا وه چې ته په ردي طرزونو باندې سندرې جوړولې دغه خلکو ډېرې خوښولې کندهار ته هم راتلی ځینې طنزیه شعرونه یې هم جوړ کړي دي د ارغنداب موټر کې لاړ نسې ډېر سور دی موټر نه تللی سړی پکې پخېږي راشه یو هغه هم تاسو د نږدې پېژندئ بلې هغه دې خدای وبخښي خدای دې جنتونه ورکړي ډېر لوی هنرمند و زما په فکر باندې د یو سندرغاړي لپاره ټول اساسي شیان چې دي دوه دي یو په خپله د هغې غږ دی که یو سندرغاړی هر څومره استاد شي او د هغه یو چارپنجه غوندې غږ یې بې خوند هغه څوک نه خوښوي بل په موسیقۍ باندې پوه شي او په د ژبې په نزاکتونو یعنې دا خبره د موسیقي او د اواز داسې ته وایي دا لکه یوه ډېره ښایسته معشوقه نو د معشوقې سره خبرې کول او یا هغه راضي کول او خوشحالول دا پوره هنر غواړي ډېر نزاکتونه غواړي که نه لکه د سرو زرو زارې چې ته راټولې نو دغه شیان چې وو دا په غمزده استاذ کې وو هغه چې وفات هم شو نو لایق صاحب ویل چې ډېر خفګان چې د پښتو موسیقۍ شهزاده نن مړ شو لایق څه مطلب سلیمان لایق دی سلیمان لایق نو هغه بالکل هغه د هندي فلمونو کاپي هغه په خپله ماته ویلي و هغه ویلي و چې داسې خبره وه چې د هندي فلمونه افغانستان ته راغله بس ډېر خلک د دې مینهوال او دغه د پښتو موسیقۍ او دې شیانو ته هېڅ پاملرنه نه کوله څوک نه راتله نو زه په دې فکر کې شوم چې دا خلک څنګه بیرته موسیقۍ ته رادغه کړم ځکه هغه د هندي سندرو کمپوزونه خو ډېر خواږه دي نو ما بس ویل چې پرېږده چې دا پښتو دی واوري نو ما د شاعري په هندي سندرو کې پیل کړه په هغه کمپوزونو کې نو کمپوز خو ډېر مهم شی دی نو په دې کې رښتیا هم ډېره شاعري کړې بله د کمال خبره د هغه دا ده چې په هندي کمپوزونو یا سندرو کې پښتو شاعري کول دا داسې اسانه خبره هم نه ده پښتو شاعري قالب ته اچول هغې ته اچول ځکه د هغې شاعري خصوصا د سندرو زموږ سره ډېر فرق لري په ځینو ځایونو کې دا بهرونه چې دي ډېر لنډ لنډ دي یعنې نو دا په خپله دا کمال یوازې په غمزده استاذ کې و او چې داسې وکړه او ډېره شاعري کړې او شاعري هم بده نه ده حتی د اوسنیو ډېرو شاعرانو د غمزده استاد شاعري د معنا په لحاظ باندې ښه ده بالکل د ګلاجان مادوري څه کیسه وه د ګلاجان مادوري خو زما یوه لنډه کیسه وه او ډېره مشهوره خلکو ډېره خوښه کړې وه بیا سپېڅلی صاحب زه ولګېدلم په دې نوم یې همدا ما یو دېرش اخیسته سریال ولیکه نوم یې و د ګلاجان مادوري نو په دې کې په شلو موضوعګانو ما طنزونه یا څه چې مې خپل طنزونه او دې ته مې ارتباط ورکړه نوم یې و د ګلاجان مادوري او نور په دې کې 20 موضوعګانې په افغانستان کې چې څه ناخوالې وې له ډاکټرۍ دې نیولې او د جمهوري ریاست
تر کاندیدو پورې دا ګلاجان چې دی دا بخت او د ژورنالیستان دا تلویزیون هره بلا پکې وه هغه مشکل چې و د ټولنې هغه مشکل یې اخیستی و ولې د ټولنې ستونزې یې راخیستې وې او ټولې ستونزې نو د بد امره بس دا چې دغه کېدلو بس په دې کې په کابل کې د نور خلک چې وو د متعصبین ډېر زیات خفه شو چې په پښتو کې ولې معیاري سریال جوړېږي نو یې 15 برخې جوړ شو سره د بیکګراوند موسیقي هم نو په ډېر تکلیف او نور دا 15 شتې نیمګړی پاتې شو تر اوسه سره خپور نه شو نشر شو نه ځکه په دې باندې لګښت وارې نه کړه دغه فلم نه دا خو د جهاني صاحب د وزارت په وخت کې زه یې وغوښتلم خو د بده مرغه د هغه وزارت ډېره لنډه موده وه یو میاشت که 2 میاشتې وو چې څنګه جهاني صاحب لاړو زما سریال هم لاړ خبره د دومره کار چې کړی دی یو مډال نقدي جایزه شی مو اخیستی دي که نه دي اخیستی والا ما بله یو د اطلاعات او کلتور وزارت د خوا نه په ډرامه لیکنه کې اوله درجه جایزه مې اخیستې او بل د بهرنۍ موسسې وې د جرمنیانو یو دوه په هغې کې مې د سولې د اتلولۍ ایوارډ یې راکړی دی او پاتې شو دا دولتي دغه چې دي نو دغه هر کې چې به لیکوالانو ته 1,000 روپۍ ورکولې یو وخت کې زما نوم هم لیکلی و هغه زنګ یې راته ومالنې یاره ډېره مننه بس وایي دا د لرګو روپۍ دی هر لیکوال ته مننه بس زما هم دغه یخ جمع قبول دی او د 15,000 که 6,000 روپۍ مالېدونه لیکوال خو دونه سپک نه دی چې دونه دغه شي که او په هغه نورو مډالونو سره شی مې وې که خالي مډال و نه ښکاري نه دغسې دا خو همداسې دی لکه د سرو زرو چې دی نه اطلاعات و کلتور دغه کې هغې کې وو هغې کې لږې پیسې وې 10,000 افغانۍ وې که څه هغه وي هغه مې واخیستلې ځکه هغه مې حق وو که بیا هم هغې ته پاتې کېدې د لیکوال لپاره څه شي ستا په نظر مهم دی مادي که معنوي خو نو ښه دی خو په اوسني حالات کې څنګه بولئ موږ به خپلې راځنې سندرغاړې چې مشهور سندرغاړې وایي مثلا ښه مثال د فکشن والې مېرمنې دا ټول وډرونې شوراګانو څه پکوو مثلا مادیات نشته ورسره معنویات موږ ته په در نه خوري که معنویات د انسان لپاره ډېر مهم دي اړین دي موږ ټولنه د دې نه ده بلکل زموږ په ټولنه کې خو د هنرمند هېڅ قدر نشته دی او تاسې ګورئ د دې ډېرې بېلګې شته دی چې دا څوک ناروغان شي یا مړه کېږي په اخره کې په ډېر بد حالت کې خصوصا په کوزه پښتونخوا کې هم دا تېره موده چې کومیډین راوس هغه په خو رسېدی او استاد اولمیر چې مړ شو وایي د قبر ځای نه و تر ټولو ډېرې ترانې وطن ته هغه ویلي دي همدا خبره ده چې هلته هنر وده نه کوي او وحشت به وروسته بلې ډېرېږي ځکه د هنر خو یوه دنده دا ده چې انسانان متمدن کړي نرمې کړي او د سیخلي کړي او د انسانیت لاره ور وښیي نو چې په یو ځای کې هڅونه نه نو همدغه علت دی چې ما اوس اگر چې دا پوښتنه کیدای شي تاسې رانه وکړئ دا اوس چې دلته راغلم هڅه مې وکړله چې زه خپلې ځینې لنډې کیسې په انګلیسي ژبه چاپ کړم همدا و چې زما یو زوی په هند کې چې دی د هغه انګلیسي ښه وه هغه راته وژباړلې د لنډو کیسو ژباړل ډېر سخت دي دی په لندن کې یوه مؤسسه ده ډېره معتبره هغې چې دا کیسې ولیدلې نو دومره یې وستایلې چې بیخي حد نه و نو ما ته دا فکر راغی چې ته ګوره په دې خپل وطن کې چا زه دومره ستایلی نه یم لکه دې پردو خلکو چې نه یې پېژنم نه مې ورسره کومې اړیکې شته دی حتی هغه ایمیلونه که زه تاسې ته وښیم بیخي تعجب به وکړئ نو ویل چې دا زموږ لپاره ډېر ویاړ دی چې دا مونږ چاپ کړو او ستا دا کتاب به په د نړۍ په معتبرو کتابخانو کې د دې خبرې نه مې موخه دا وه چې ما غوښتل چې د خپل ولس او د خپل ملک درد د ځینو کیسو له لارې زه نړیوال ته ورسوم نو زما پکې لوی هدف دا و بیخي ښه خبره ده راځئ ته چې د لنډې کیسې لپاره ستا په نظر تاسو ډېرې لنډې کیسې لیکلي دي او دا تکراري پوښتنه به مې وي څوک یې موضوع مهمه بولي څوک یې د سسپنس مهم بولي څوک یې پیل پای مهم ستا په نظر څه شی ډېر مهم دي ډیلاکونه یې مهم دي موضوع یې مهم ده خپله نه د ټول نه خو مهمه خبره چې دا اول د موضوع انتخاب دی که نه ځکه چې موضوع سولیدلې نه یو خلکو ته په زړه پورې او یا خلک داسې فکر وکړي چې دا نوې ده بیا خپله د لیکلو برخه چې ده هغه بېله ده هغه نو د هر لیکوال په قابلیت او وړتیا پورې اړه لري تاسې فوکس په څه شي باندې کوئ خپله موضوع پیدا کړئ ښه موضوع وي بیا اول تمرکز پر څه شي باندې نو اول تمرکز زما په دې دغه دی چې د دې دغه عنوان په زړه پورې
بل تر اخره پورې یعنې اخر ته چې څو رسېږي لوستونکي هغه باید په دې پوه نه شي چې څه پېښېدونکي دي تلوسه ولري تلوسه ولري او خبره او موضوع چې یې کیسه مرموزه وي غوټه ولري او داسې نه ځکه دا ناکامو کیسو خصوصیت دی چې لوستونکی مخکې نه پوه شي چې والا داسې باید یعنې ته غوټه باید تړلې پاتې شي غوټه باید همداسې پاتې ورانې بل د لیکلو سټایل یې ډېر ښه ستړی کوونکی نه وي که نه لیکل د ساده اصطلاحات متلونه پکې کار شوي په مناسبو ځایونو کې ژبه د خوږی روانه وي دا ټول شیان چې دي رول لري په دې کې او په اخره کې نو بس یو ښه پیغام ولري غوټه خلاصوي که نه خلاصوي تړلې پاتې ولا دا خو بله دا دوه قسمه دغه دي څوک یې خلاصوي او څوک یې نه کوي خپله څه کوي زما په خپله داسې خوښ دی چې لوستونکو ته یې پرېږدم که نه چې هغې دغه کې فکر پرې وکړي فکر پرې وکړي چې څه به شوي که نه زما په نظر دا کامیابې کیسې دي خپله د لیکوالانو کیسې ګورئ ځکه څوک چې کیسې لیکي باید نو کیسې وګوري چې څوک ښه کیسه ولیکلی شي ولا زما په دې دغه کې یو مې د اضافي دغه د ساتیرۍ لپاره ښه ده خو په ټول ژوند کې ما د کاپي یا د چا نه د نقل یا د تاثر دغه شی مې څه خوښېږي نه همدغه علت دی چې زما تحقیق هېڅ خوښ نه دی دا څېړنه نه ده ځکه دا د څېړنو والا د یو کتاب نه راخله بل نه راخله په اخره کې بس بیا نوم لیکه چې لیکوال فلانې که نه دا شیان زما خوښېږي نه زه په دې اند یم چې هر لیکوال باید د ځانه یو څه ټولنې ته ټول تخلیق کړي دغه کې نو ما دغه هېڅ شک نشته چې ما کیسې لوستې دي په ډېر پخوا 40-45 کاله مخکې نو د ځینو لیکوالو کیسې مې ډېرې خوښې وې چې د هغې د جملې نه یو طاهر اثر اپرېدی په کراچۍ کې اوسېدلو په هغه وخت کې تقریبا 40 کاله مخکې خبره صمیم صاحب کتاب راکړی و د محلونو خوا کې نو هغې کې یوه کیسه وه د ګل په نامه باندې نو تر ډېره مې دغه وه په زړه همداسې خپاره وه کېدای شي هغې مې راباندې ډېر تاثیر کړی دا د فرانسوي لیکوال د موپاسان د غاړګۍ کیسه دا مې ډېره زیاته خوښه تر اوسه پورې مې په یاد ده که نه همداسې ځینې نورې کیسې خو داسې مې چا نه دي کړي چې زه د کوم لیکوال د کیسو نه مرسته وغواړم او په ما دې اثر وکړي نه زه په خپله بس د هغو نه دا خبره داسې وم لکه دې ته چې جوړ وم دا چې ښې وي او که نه وي بېله مسله ده خو د چا نه حتی په ډرامه کې ما ضرورت لره ورته دا د ډرامې لیکل دغه نه سخت دی د لنډو کیسو نه ځکه په افغانستان کې بیخي نوی شی دی او په افغانستان کې معیاري تلویزیوني ډرامې تر اوسه چا نه دي لیکلي دا څه چې لیکي دا فلمونه دا دغه ښایسته راسي دغه ونې دي بیا زیات نقل کوي د ایران نه کاپي غلا کړه نو ما چې دا لیکله نو صمیم صاحب راته ویله چې د افضل رضا په نامه یو مشهور لیکوال دی هغه د لنډو د ډرامو یوه ټولګه لري هغه وګوره نو په هغې مې راته ځان داسې ناخال او غلط ښکاره شو باور وکړه ومې د خپل ځان نه مې شروع کړه نو زه اوس چې مې وکتل نو زه پکې دومره دغه شوم چې زه فکر کوم چې تر ما به په مسلکي لحاظ معیاري ډرامې په افغانستان کې چا نه دي حتی په پاکستان کې نه دي لیکلي وروسته چې مې دا ټولګې وکتلې د هغې لیکل او یعنې زما کې اسانتیا ډېره زیاته ده که زه خپله یوه ډرامه چاته ورکړم یو عادي کس کولی شي چې لږ ښه او بد وپېژني چې د هغې نه فلم یا ډرامه جوړه کړي ډرامه هم داستاني ادبیات دي لنډه کیسه هم داستاني ادبیات هلته هم ډایلاګونه دي هلته هم یو رول دی هلته مخالف رولونه دي توپیر یې په څه کې دی توپیر خو ډېر زیات توپیرونه لري داسې د دغه په لحاظ باندې د محتوا په لحاظ باندې دغه لنډې کیسې ته ورته ده خو د دې خصوصیت په دې کې دی چې دا خلک په سکرین ګوري که نه په لیکلو کې ته یو څوک تېرېستی هم شي وخت هم تېرولی شي او په دې کې خو ته د زاري عمره غلطي نه شي کولی دا د تلویزیوني ډرامې او د لنډې کیسې په دغه کې نو بله دا ده چې دا په صحنو باندې بدلېږي زیاتره ډیالوګونه بل د هر کرکټر دپاره هماغسې لباس لوکیشن فرزنداغه انداز هغه چې په سکرین باندې ګورې دا شی به ته ورکوې چې په لیکلو کې په لیکلې بڼه بیا ته څنګه سکرین دغه د لیکلو ژبه یې څنګه ده مثلا کټ مټ هغه ته کلونه کې بالکل هو خو په دغه کې سکرین خو یې موږ ګورو چې بدمعاش دي غټ بریتونه یې دي مثلا په دغه داسې دی د ټول نه لوی توپیر دا دی دا خو داسې پوښتنه تاسې وکړه چې په دې باندې تقریبا یو 8 مخه لیکل کېدلی شي که نه چې بیخي کمې لوی توپیر یې سپېڅلی شب دا دی چې په کیسه کې ته حکایت کولی شي په ډرامه کې حکایت نشي کولی ډرامه زیاتره په ډیالوګونو باندې مخکې ځي که نه په مکالمو باندې
داسې نشي کولی چې کیسه کې موږ وایو چې پلانې چې کور ته راغی که نه او بیا چې پرېوتلو او دا دغه شولو او دا لګیا و او داسې که نه روایت نه کوي دا په زړه کې یې داسې څه ګرځېدل دا په زړه کې څه ګرځېدل خلک یې ساته غواړي تصویر غواړي او دا به ته ښې هر څه نو توپیر لري او اندازه نور تقریبا سره نږدې موازي خطونه کې وګورئ تقریبا سره نږدې ځکه ډېر بالکل نو دا هم دا ګوره تقریبا ډرامه ناول لنډه کیسه که نه دغه سفرنامه او دغه شیان چې دي دا ټول داستانونه دي خو بس فلم که ده دا فرق لري د دغه نه خو لږ توپیر سره لري او نور په داستاني ادبیات دي بالکل او هغه هیرو دی هغه بدمعاش دی مثلا هغه سانه ده هغه ډایلاګ دی هغه بله خبره دا ده چې په ډرامه کې دغه ډېر زیات د کرکټرونه ډېر دي په لنډه کیسه کې کرکټرونه په ناول کې هغې کې هم ډېر دي خو د ډرامې په نسبت په ناول کې هم کم دي په ډرامه کې ډېر زیات دي یو عادي ډرامه کیدای شي سړی دغه کې 40-50 کسه پکې دغه شي او دې کې ځینې بیا اصلي کرکټرونه ځینې فرعي دي که نه د ناول خبره وکړه او ناول تاسو په دې وروستي کې ناول لیکلی دی څه نومېږي او ولې د ناول ته فکر شو دا کیسه په لنډه کیسه کې نه غوښتل کېدله که څنګه موضوع ډېره غټه موضوع وه خبره دا ده چې د یو وخت کې تاسو ته مې ویلي وو که ویلي مې نه دي په دغه فیسبوک کې د یو کتاب باره کې اعلان نشر شوی چې په 10م ځل باندې پلانې ناول 12م ځل باندې چاپ شو نو هغې کې ما یو کامنټ لیکلی چې تعجب مې وکړو چې ځکه خو ما لوستی ډېر کمزوری کتاب دی او حتی ناول ورته ویلی نه شو نو دې کې زموږ ملګري فرهنګي شخصیت دانش صاحب راته ویل چې ته پخپله یو شی ولیکه چې موږ یې وګورو همدې خبرې ما ته دا خبره زور راکړه یا زه تنبیه کړم ویل ښه صحیح ده زه مې ولیکم کېناستم بس ناول مې ولیکو بیا مې هغه ته ورلېږلو مالزه ته یې ګوره که نه چې خوند درکوي که نه درکوي نو د دې ناول نوم چې و د قفقاز ملګری بیا یو چا راته وویلې چې دغه د قفقاز ټکی چې دی دا ډېر استعمال شوی په کیسو کې په دې په پخوانیو دغه نو بس دا مې ولیکو تقریبا په 2 میاشتو کې مې ولیکه اوس څو مخه څو څپې دی څو دا چې ډیزاین کړی و د 306 مخه و که څو مخه د ناول دی نو د ناول وایو نو دا مې یو دغه و چې زغم صاحب یوه ورځ فیسبوک کې لیکلي و چې تر اوسه پورې دلته په افغانستان کې چا د 2,500 که 200 مخو نه ډېر ناول چا نه دی لیکلی نو زه کې مې ویل چې راځه ته 300 که چې ومې کته خو دا 300 داسې نه دی چې ما پینا کړي دي خبرې ورپسې یعنې په همدې کې په خپله دا خلاص شو 300 څو دغو کې دا کیسه خلاصه شو سره دی چې زه ډېر اختصار نویس یم زما دا اوږدې پړپړیز خوښېږي نه حتی یو ټکی هم چې اضافه وي په یو شي کې د هغې برداشت هم زه نه لرم زغم یې نه لرم نو بیا هم دا دومره شو او بل ما هڅه کړله چې دا انګلیسي ته وژباړل شي او چې د اروپایان او امریکایانې لوستونکي ولري ځکه موضوع یې ما داسې انتخاب کړله په دې زه باوري یم چې د بهرني لوستونکي به یې ډېر خوښ کړي د خپل هنري کار څخه څومره راضي یاست او کوم څومره په زړه ښه لګېږي والا صحیح خبره ده دا عجیبه پوښتنه ده زه په ټوله کې چې ډېر زیات راضي یم تقریبا ما چې دا کیسې لیکلي دي شمېر خو یې ډېر و په دې کې به زما خپل یو 10 کیسې خوښېږي چې د زړه خبره درته وکړم چې زما په طبیعت برابرې دي خو په ډرامو کې زما زیاتره ډرامې داسې دي چې هغه یا دا خبره زه داسې فکر کوم چې په ټول باندې پوره دي دا که صحیح جوړې شوي نه دي نو دا زما ګناه نه ده دا د وسایلو نشتوالی یعنې په کیسه کې هېڅ کامي او کمزوري پکې نشته دی نو خپلې ډرامې زه تر لنډو کیسو باندې پیاوړې ګڼم او خو دا خبره ناول مې ځان ته څه وایي مخکې په پیل کې شاعري خبره وکړله بلې دغسې یو ځوانه غزل دې په یاد ده چې سره شریک یې وایي خوند یو ځوانه د مینې سترګکونه وایي ولې نو زه خبره کاشکې ما کمپیوټر دغه کړی وی خو په هر ترتیب زه به خپل شعر تاسو ته ویم کې تکراري نه شعر داسې دی چې ساقي ما به خراب کړي دا شراب چې لرې ته او له پاسه پرې د سرو شونډو کباب چې لرې ته په ټول ایمان وایم چې بیخي پارښته ښکارې
او په دغو اداګانو کې حجاب چې لرې ته تر اوسه لا د قاف قافیرۍ ورکې پسې ګرځي او د کوم لباس لپاره انتخاب چې لرې ته ثاني د ښکلا او تراوت په جهان نشته او په دواړو اننګو کې کم ګلاب چې لرې ته او اخر به دې د حسن صفات یوسي تر اسمانه اخر به دې د حسن صفات یوسي تر اسمانه باور وکړه جانانه یو تراب چې لرې ته ډېر ډېر د اننګو خبره څنګه وه د اننګو خبره وه ثاني د ښکلا او تراوت په جهان نشته په دواړو اننګو کې کوم ګلاب چې لرې ته ډېر نو ښاغلي ترا صاحب نور که دې خوښ دی مرکه رانغاړو په وروستیو کې دا څه چې په زړه کې شته چې راته ووایې د زړه خبره به دې څه شي په زړه کې داسې ارمان شته خامخا لیکوالان په ډېر ارمانونه وي بلې نو په زړه کې مې دا دغه دی چې زموږ او ستاسې دا لیکوالان چې دي دا خبره په یو ګیر کې روان دي که نه د ګیر څه مطلب څه شي د ګیر د مقصد دا دی چې څه روایتي حالت یې په هماغې کې پاتې دي زه وایم چې نړیوالې موضوعګانې د ده انتخاب کړي او یا دې په داسې سټایل او انداز باندې دا لیکنې شروع کړي او هغه د انګلیسي او بهرنیو ژبو ته وژباړي چې د نړیوال د پښتنو د ادب نه خبر شي د دوی د وړتیاو نه خبر شي او په ضمن کې وطن ته خدمت وکړی شي که نه دی که یوازې په همدغه مشاعرو کې راټولي او په یو څو کسه سره کښېني نو دا ملک ته دونه ګټه رسولی نه شي اوس خو دا هجرتونه هم ډېر شو دوی بهرنیو هېوادونو ته راغله په کار دا ده چې دوی په نوو شیانو باندې فکر او غور وکړي ډېره مننه ښاغلي ترا صاحب هم د شعر خوندور و هم د خبرې خوندورې وې او تاسې ډېر کار کړی تقریبا 40 کال هم کار کړی دا ډېر لوی کار دی چې ځوانان ستاسې لار تعقیب کړي او داسې دا بهیر زه بخښنه غواړم که ما نه کومه اضافه خبره شوي او یا په ځان پوه شوی نه یم د ځان صفت مې کړی دا زه د دې ډېره بخښنه غواړم کله کله د خبرو پورې یو څه رایاد شي ډېره مننه